اوتو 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 شاباش ممكن الباثروم اوتو. نفسه مو بفوتوك يقول تو اور بھی نیچے پسا پلوٹے سفا کو پفایا سن رکھو بھئی کئی پسا اور مخلی جاوکات پوسے گا پاسا پاسا پنشمنٹ وکا پاسا مگر بات رومنے شر خواب دعا مختور کا مرچکی اخرا یا پیاز اخرا پاسا انار میں ندیوی لے پاسا انار دانا پاسا گلخانا پاسا انار دانا پاسا passa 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 وإلو إلو مرد بعد ولا دريا خا دوسا ألو أي دوس إنسان أي دوس إنسان بالنسبة لي سوى شاب سي بالنسبة لي توكم غول مخ سوى بالنسبة تاسر سن سبرت دي هاس باس وغورا ما سرا كليشتي آه سيدا کیلا صفا کا پورا کھلی کیوں منڈا پورا مات کیلا کارا نسی ہلکا بیخ پوری ورا سوا خا یس پورا کھلی کیوں منڈے مات بالکل اے دوسا صحیح شو صحیح شو دا پنشمنٹو نا صحیح دا تاوات تاسرم غیرت نا دے پکار کیلا خورے بنا کیلا سلامت کھلے کے بمنڈے سلامت برابا سے شاب لكن هو يشوفوا هذا تبعت هاي مو هذا عادت مالي هذا مو دونه كله بس هو ما يقول هذا ولا كيلا ذي هذا كله بس ما هو خلا لا لا زايد ده ده سنة ما نما طالب أنا punishment زمان ده ठीक ده كي زيادة كي ما سن زيادة كم كاستم ده كيلي punishment ترى كم punishment لو كم ها مرچكي بجاي انغور خوري كيلي بجاي بجاي تسا خوري ده تام زمان ده غد ده غد ठीक ده بدرنگ نکرشتا کیرا نکرشتا کیرا بدرنگ نه مونگو گدشیو نکور کی راولو نه نه با تنگر نفلو شرمیگا بکان نفلو شرمیگا بس پتا زبان ادبار نشتا کنزه که گدشی زونه نراولی کورتا نه نراولو اگا لنگرشتا اگا چوتو کچو بخلا چکنی که یا چوتو کانه کسان دے کمزوری شکار کو بس کا دمرے گھر میں خبریں گئے ٹول غریبانان ناستی پھر کیسے تا ناستی ٹول ڈبل ٹیپ لائف شا یہ لکھا دولہ سوال کسان ناسی ہمارا اور یہ ہمیں چلا لینا شیوین کا ولینا اور انزیب لالا ویلکم سدی تالا پدی وجہ تاسو سپورٹ نہ کئی کرا تم مرچکی بزے انگور خوری کوئی شہدہ کسان چی دی معشومان نہ دی ایسے ایسے لیو سپیڈ چلنج آ رہی ہے ایسے لیو ایسے لیو نا پنشمنٹ والے نہ کہی تو بیزم پنشمنٹ نہ کوما پاس پنشمنٹ مکا اونے کوارتا بس تمام آنے بینز پینز پنشمنٹ نہ کہے اکیس کسان یو گلو والے تیرہ سو کسان ناسی استاسو رے قسم ویمان پتا سکو بدے سی اکیس زوانان نئی نران پختانہ بنی چیو یو گل پکیو والے یا ڈبل کولاو کہے ماس خان ایس اے ایس اے زبردست ایس اے زبردست قسم دے رزنا ایس اے زبان زبردست سپورٹر دے بلال افریدی زبردست بلال افریدی زبردست ایس اے ریشی تغل لے عادل خان زبردست عادل خان زبردست عادل خان زبردست بلال افریدی بلال افریدی بلال افریدی بلال افریدی شپک کسان نور یار بدل بدل پلیز یار ریکویسٹ ایس اے ایس اے زبردست ایس اے زبردست ضرور کسان نور یار الا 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 یوکس بدل کس یو بدل ایس اے زبردست ایس اے زبردست اے گائز اے پلیز منا ریکویسٹ تا کوم یار پڈبل کی سپورٹ راکے یار ایس اے پلیز یار سنا سو کے پڈبل کی سپورٹ راکے منا ایسے زبردست ایسے زبردست
اشرف خان، اشرف خان زبردست. ڈبل کے سپورٹ راکھے تو ڈبل سنگ کلا او شکنا بس اولے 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 وتا ڈبل مس نہ کہ گائز ڈبل مس نہ کہ ایوری ون ڈبل مس نہ کہ اور اگے سکور تو گرد مس کور تو گرا خاپش سان اخر سال ریحان جان زبردست اشرف خان زبردست ریحان خان خان مطلب مولا لیڈ ورک کر طاہر خان زبردست طاہر خان پلیز سپورٹ طاہر خان طاہر خان ریحان جان تو دو روپو دا غلا سره ناشته که څنګه کوس میو کې پټه غالي بیا بر سره پور ناشم بیا ته ما نه میچ وینکا ولی جان زبردست اشرف خان سم نه غوا یو پر ځان یو ګټ دا که تاسو ما نه سره پور گیم گیم میو وین کو کنه مال نوم بدل کا زګټم ز په حق یم ز پنیشمنتم کوم ز هر څه کوم ثانک یو اس ای ثانک یو اس ای ثانک یو ز پنیشمنت کوم تا غوندې ز مرچکی بځای انګور نه خورم تا بځای ز مرچکی بځای انګور نه خورم پرون باتھروم هم صفا کوم مخم تور کوم ته څه کوي کیلا مې وی خوړ باندې کیلا پورا منډا راو باسا تا څه وکړه دا سې نه کیلا منډو کې کو پر کړي کیلا خلک منډې نه پزان کیلا خلک خوري د خوراک شي ډېر رزق ته چیلنج دی شرمول پنیشمنٹ کما خوله دی اغه تسخره ها چپسو دا تخره پوش دار زت له خوره دی راز تا تم چې لا ته ومن د فزانو بیا را دغه ک ما کېلا دا سی وی فزانو منډا خو نرم دی دور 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 دار ترانه کې کله یو شی فزان چې کله بل چې نرم وسخ پکې ګورې یو غلط خبرې مو کوم غلط خبرې زه کوم اس ام 198 اس ام 198 ایوري ون